لا تزم هذا بشيء فزوجي تبقى قبل يفسو دا خبره د نومانیا زور په زور ماتیږي که په تا کې زوري نومانیا والا چرتہ دی وحید بھائی استاد ویلن لگی شو زما زویل سر مات کو دد تمرا جرات چ زما زویل سر مات کو دا سو یار زما زوی استاد ویل سر مات کو خیر چراشی کنا زبے خوخشم خپن شیار زتا نہ ما پی گوڑ وحید رورا دا خو زما استاد گاونڈی ینو ستانے تتلم او پتا می پیار کٹ کو خوستا ستر کو تمیو قتل مرزک تعالی عالم دلتا گلو یار ستا گیلہ پسر ستر کو زب خپل وے پوی گم نو بیا سم پویا کا ولی کے پرولین نہ خان محمد دزوی سر لنجا کڑی دا اس نے بیا ولا سر تا ناستے او پسرو ستر کو جاڑے رازا زیا بے وقوفہ تے دزوی سر بیا کرزا خود نومان گیلا وکنا ابل اور دے خان محمد تو زوی سر مات کلو نے تے گلو تو زوی سر مات کو دس نی پہلا کھولو سر زر وانی گی نو ما چرتے دی ما تا سے پتہ دا گوری بالکل صبر ختم شوی دی تا هر چا یہ سڑیا غبیل راغلی دی غدا کلکا
غات سمر ټیم شمو ته امدا غوې کولو شي باغ کینه او زدر پس درځه ما ترسه کوی رانه لې نو مانیا مراد ساغه مراد نه دی مون سره په شی باغ کې کرکټ کولې مراد نه خو غات سره جوړ دی ډالر سره لوبې کوي ډالر سره غم متوار بازیا دا وخت په مونږه مل تعالی راولې چې مونږ بیا ډالر سره لوبې کوو نو مانیا ما ته خدا ته ښکاری چې تم د بهر من خوبونه وینې خوبونه خو وینم یارانو خدا مې امید دی چې دا خوبونه به یوه ورځ رښتیا کېږي مانیا یار یو خبره مې وره د غټ امیدونو غلام مه جوړېږه نو بیا به پې خپې او غلی شې مړه دا څه ټیم ته مراد تروسه رانلو هغه دې مراد راغی مړه دا یار دا ستیم کو یکړی دی د سلور باندې اورال کینځه باندې او یار مومانیا بخنه غواړم لار کې ډیر زیات رښو غړې مې پساو شو مومانیا دا ساغه مراد نه دی موږ به پرښت کې یا پچین کې راتلو دا خو په خپل ګاډي کې راځي نه وخت کې دی به نه اور باندې غارې مرا سره دی او په نیمین دی هر سره سره دی تیر دی الله شکر دی اوسر باندې دا خبرې پریده مرادیا هغه وخت یې شو چې ډاکټر بوخو دین ځواني ممرا پټولې او بیا به د موستا لنجې او دا خبرې پریده ما په دې پاپړو مثال نه مېد خراب کا هغه چې چرتي وټل دم بوزم چې شن نری غوخه در باندې وکم غوخه میرا دې یا څه څه کېلا ما نه یو کتا څو نه تنڅو پټ پټ ځواني او پیر غونډې انا ور باندې یار موري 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 ستة اللي موري نن مې دا زړه سم خوشاله قسم نه سم آرامانی ګرانی خیر خو دې نن دې بیا ته مو خوش آمدی شروع کړی جوړې بیا دې پیسې پکار دیو مورې پیسې مې نه دي پکار د پیسو ګټلو په چکر کې یم ورې بچی څه خزانه دې مونږ دې سر مورې خزانه په پاکستان کې چرته دي خزانه خو په بار ملکونو کې دي کمی چې دلاور کاکا زوی ځان سره راوړي وا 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 بیا مورو دې کمی خزانه مونږ دې دي بابا او زما باندې کنه مام بار ملک ته ولېګا چې د پیسو په خوان پیښې ولې چې دلاور کاکا زونه دي هغه بار ملک ته تلو دومره شوړې بار نه راوړي چې په ګاډو کې ګرځي راشه بچو کین نه نو مانا بچې تا مال دلته کومه توره وکړه چې دا بار نه مماله ته ډالري راوړي بابا دا د څنګه خبرې کې زه چانه کم یم څه ته خو ما یو ځل ولېږه دا چې څنګه ګوره چې په بنګلو په ګاډو کې ګرځي او دا د خلکو یو سلام کوي بیا به ته لس سلامونه کوي ما ته بچیا نه موټرې او نه بنګلې په کار دي او نه راته داسې د غرض سلامونه په کار دي تعلیم وکړه بچیا چې لوی سړی نه نه جوړ شي ته غلی شه ایشا ټیک وای کنه دا ګوره ته څومره دنیا بهر ملکونو ته تللی ده خټک ټاک مزدور یعنې کې کور ته ارسه را دیږي چې دومره شوقې دي نو دې مولېږه تاسو دواړو خو مازغه خراب دي خو ما نه هم د بار په چکر دا مازغه خراب کړو بس ما نه پیارې ته بخګه په دې بګتې دی واچو ته خو زور راځو د کچې غانو واړه د پدرو قیمت نه خبرې چې دې ته برام شو ورشا ګلوده بچاره وای دا څنګه هر څنګه چل یار خیر اورا هر څه بچیا تلګ ګړوډه بندوبس وکاو زه تر سره ملاوي کوم ورځ علیکم
السلام علیکم جوړې ګلو خیر کار خو شروع کړې دې غره ښا دا کومې دې بچي سرکوزې ته لګې کوټه شروع کړې دا واده ما د بندوبس ولیکم ماشا الله ډیر ښه دا واده وکولا خو ګلو خبره بل اوردنې خبره باندې خفنه شي ما شومان ولکانو زدن بیا ما پی غواړم نه نه مړه دا سیس خبره نشته زما ستاره ولې دې ما شومان په سر باندې ورانیګو او ریشا یو بل نه خبره سنه هغه د دلاور زوی نه دی پرمان کسکرو د بارمل نراغلی دی او ډیر پټیش ټپاس کې په موټرو کې ګرځي دغه د دلاور کاکا زوی خو پټول کلی کې ور لګولې دی هغه زما زوی په نالت کړي دی وې زم بار روانم هله کنو دا خو خبره ده بارمل ته ولېګا لکه مسافرې بو کې خو مال مال بشه ظالمه ګلو مون سره څه دی یار چې باري ولې بار خو معمولی خلک نشی تلی وای درورا زه درته دا وایم لږ غوندې وس دې پیدا شي دا زوی دې ولېږه بار یار چې دا نیستي دې غوسه شي څه چلو لکوم یار څه چلو لکوم ځان لاړ څه کې هلک مې ډوډۍ نه لېږلې دې مې سار شمه ډوډۍ خو بیا ډېر ما خدای په امان لندن تم لاړ شه امریکای تم لاړ شه اوس دره روټه روړم روټه اوپرا راتنا بچی خورا کنا ولې دی وته تندې پر سوري دل بیا لا کا چاله پخکړې پخکړې مې نه دي دا ته مې دوی تیارې وې ګیسو نه کم دي سلندر ختم شه موري زګه خواته وېم چې بار مې ولې گئی چې کډان او چرګان درمنه خو چې دې کچالانو دې بلډونم کلاس کم یا بچي خبره خو دې بد نه ده خو په سودی ولې ګو ستاپلار سره سدي موري ما تم پتا ده لار ته موه چې دا کور خرڅي چې لندن ته لاړ شم دې سبا لسکور نه والم غنشه که بلار دې په تور کې ده کنه نو لندن خو سچ په دې کور کې بده بیا پرې نه دي شابه روډې خره موري بس زه خو مو شوم او چې دا څو چې نه ځوې غنا هم دې کچالانو ته باندې اسې لار مې له په منډې کې ځل کې او زه دنه لاړم زماده خبره ومنه ټول دنیا د کرای په کور کې اوسېږي خیر دی او سومېشتي موږ هم د کرای په کور کې اوسېږو کنه چې خیر هغه راشي یا برات دې نه خسته کور وایي ته دې کوي پرځای موږ له خپل ته دورته د خپل وی لاس لاس کې راځي او په دغه مال خلکو سره هم ګرځي چې به شي باري زندګي خشي دا خبره ټیک ده دغه مده ته زمې جل سے بلا رات ہوئے چھے روان کی کل ایسا دا کم مرگری چھے ناس تھی ندائی خو ماخام روان گی دا جی جی او پاتش وستار دی مرگری خبرا کم چھے تا راوست دی یا
نو تاسو د سپیسو بندوبس وکئ ان شاء الله دمم سب بندوبس وکئ جن سه پیسو بندوبس پتال مخا پروش ول چپلار می کور غا کور لته نه او دار ته جن سه چې مون با لندن ته وسمره روز کې وسو او کنه جن سه زماره دي مرګری ډیره سودا ده وکا مکلا چې سمره پی سی ډی ری وی نو دومره بزر اورا سی او تخپل او سلام بیلا زان داڑا کا وی سڑی مڑا لگنو مانا بچیا خپل کور می چا سرا گانا کستا دا پارا اس کا ایجنٹ رہا تھا کھایا چتا بار لے گم تولي خپي زخه محنت او مزدوري لازم ستا پستون کې دا وخکي چې دا وخکي ته خوشاله یو کې دي زکه چې نن ستا د زړه ارمان پوره شو
نوري اخوي چتاوک استاد خوشالی لم دی اوستی استاد جلان دا گوی ورکی چتا خفای خفای چیزا خفنه چیزا نای خفا مانتو دانم دانم بکر سوی دوری تو مانا دان کی گنا مانا بکر سوی دوری مانا بکر سوی دوری تو خوشالی بچی تو خوشالی ورے جب دیزی نہ حال زما تم اپ خندار ہو سکے ہاتھ اے لگا رازنا وقت کیگی
جن سیب مړه دی کلو دا لندن به کله را رسیږي رښتیا وایي که نه سرته په لنډه لارم بوځه په خپله خو غر غر کې مونږ دې هم ځان سره غر کړو غلی شه لکه یو ګھنٹه تاسو ته دلته ډیم شته آرام وکئ هغې نه وروستو اووه ګھنٹې تاسو ته مزل دی هغې نه وروستو بیا به تاسو ته زه بل انجن ته به حواله کړم تاسو یونین ته به کړم لکه دغه ځای کې کښېنه زه مخکې ماحول ګورم بیا تاسو پسې واپس راځم نومانه یار کسه بسکټ مسکټ یا څه د خوراکي راکه چې وخورو که نه یار که تا سره د مال راکه ځان نه وږېږم والله یار زه خو ډېر خراب یم ما نه خو نور مزل نه کېږي اوس به څه کوو دا څنګه ژن دی خو مونږ ته ویل چې درې ګھنٹې مزل دی دی خو په مونږ پوره دیارلس ګھنٹې مزل وکړو یارانو ما ته خو مې د مور د لاس پراټې را یادې شوې یار یا لکه دا روټې یو سوکړک پرېږدئ او لږ ارام وکړئ اوس په درنګ ساعت له وځو او که نه مشکله به دینه پس راته کمره کړي دا غصه ناغلی خیر خوده دا مر شو مری بنا والی نه دا خوده ظالما بینزه گنده و شوه پا نار نهوره ده پا دی غرونو کرا خطا کردیو در که درو ته درک لگی اونه در که دو بو دا خوده تالا ظالمانانو تو سر پیسو غم شتا و ده انسان غم ده سر نشتا غلشا جاس کی برا غلو ہے ندی تردیز پوری پورا وا ندی سنگا پورا وا تا سر با سکر تا غسرانیو دیرام خورن کیو خورد تا غسرانیو اسلیم بول کی مرا چون ده غیب شو ای جن سے زمان با سالی سال بای چی غیبو آها چې ډالرو ته زړه ښه کوې نو بیا به دا سختې به ګوري یلکه دا باس پرېږدی او اوس به څه کوو ادې مړي سره به څه کوو د دې په شان دې ډېر ځوانان خاورې رشتې په دې غرونو کې راځئ ځو عجیبه خبره کې یار دې به چاته دلته پرېږدو د دې خدای وی خو باسي راځئ ځو پولیس را روان دي Thank you.
یلکانو دواګانی پریګی دی راځي کني تاسو په دغه حالي ملګرو سو اسمه شو کول یار بس دې چې زور سو تاخو ما سره وعده کړې وې چې په لندن کې به یو ځای ګرځو په یو ځای به ټیک ټاک کوو تاخو زه پنی به لارې کړم یار اوس حیران یم تا سری سار شم او کلاک شم او کلاک شم بار مولې گئی چې ګډان او چرګان در باندې خون چې دې کچالانو دې بلډون هم خلاص کړم عثمان چې شو نو په خیال له شاته پاره شو زه به زر ورزم چې دې ځارې یو یار پاره ده ته ماکې جاو او رابطه به سره شوې ده او لږ مزلو ته پاتې لندن ته رسېدو والا دی څه شو په دې خدایه نو زما خبرې به در سره کړې وي که نه اوبه کوم ستا خبرې به مو سره وکړم دا د جرم کې اول به ستا خبرې وکړم رښتیا؟ ښه ده کېنه نن دلې چای سر الوان دیوانم ګوره تا شوی ګوره تا چې وسره لوا بسکټ وسره نه وړي
زوی خبر چې زوی خو مې په کوم حال کې ښځو ته خو مې دروغ وویل خو الله دې خیر کړي دا لارې ډېرې ګډې وړې دي الله دې زما زوی په خپل حفظ او امان کې وساتي په وجود باندې نری او د غټو غرونو ازمری دوستانو چې تر ما راورسېدی اوس هیڅ غم مه کوئ داسې وګڼئ چې تاسو د لندن په ښار کې یئ ډالرې به ګټئ ډالرې څه ووایم ما ته خو د شکل نه سم د پاټک غلق ښکاري څه دې وویله څه ویلی هم نشي ما پسې راځئ او چې کوم سړی شاته پاتې شو په دغه پوه شه چې غرق شو راځئ نه رښتیا داسې نه داسې راځئ شابهي دته په خپل لار نه معلومه دا خو ما ته لیونی ښکاري والله چې ما پالو کوي لکه شابه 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 زرګه وای کنه لری پښتو تکی شوی وای دلته کې لږ دمم شي او زه مخکې ماحول ګورم چې ماحول څنګه دی صحیح ده کنه ایجنټ صاحب زه خو ډیر زیات تکی شوی یم پښاول کنه ایجنټ صاحب ما سره مو بخښ مې ډیر زیات تکی دا وره سترګو باندې وړه انده شي دا وبو درته نه ښکاری خوشکې کنه ایجنټ صاحب دا خو ښاو بدی دا څنګه اوس شکر وباسه چې دا وبو درته ملاویږي ګینه بیا به درته دام نه ملاویږي راغلی دي د ډالرو شوکیانو دلته کینه یو لس منټه زه راځم په شاته ماحول ګورم چې سی حساب کتاب دی بیا تاسو پسې راځم ډالرې دي او د مسافر بس ژوند وی اے یا په نغر وی یا پس په خړل وینا مسافر شل دل کټته مال شل دل کټ کې نه راضی خوبونا وطن د مور پلار خوګ دې دکه د درې وړ پرې دم لندن ته زما افسوس کدار مانم پورا شي په دغې غرونو کې بساره نوزینا را نوزینا چوب شي مال رنگ ور روان دي السلام علیکم بابا وعلیکم السلام بچی څنګه دا نمبر دی ولې نه ملاوی ولې خدای ظالم مور دې خپه دا بیګه نه مونږ راي نه کو بابا سیګنل کار نه کولو نو سیګنل کار شروع کو نو تاسو مې رابطه شروع کا او بابا زه خایما او مور می څنګه ده او خدا بچی مور دې خدا دا خبر وسره و دجلی و هلو سیګه بچی زخیما بالکل تسنګي ډیر سیاق یادېږي
یادې خو زما هم وا روټه خوړل ده کنه او مورې ما روټه خوړلې ده دلته خو روټه ښه ډېرې ملاویږي تازه تازه روټه بچی د ځان خیال ساته خو بس مورې ته هم د ځان خیال ساته او هلو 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 شکر دین دې ته خوشاله شوې چې زوی سره دې خبرې وشوې چې د زوی آواز مې اورېده دا زوی سره خبرې وکړې ځکه نه بیله میمرانا خروسته چې کوم مرګری یا راشي همت بیلم اسې نه چې مونږ مړ شو دوستا مرګ په نیټه دی او بې نیټې مرګ نشته دی دا منم چې مرګ په نیټه دی خو مونږ په داسې لار روان یو په دې لاره کې د مرګ هېڅ پته نه مور لس پراٹھے ڈیر زیادہ یادی شیری دکھوئی نمزانا مسالہ جوڑا کرے دا وہ مسکل ہے نا وہ مسکری مزه بیره چلو کوي راځي ایجن څه خبره واورا څه چلني ایجن څه چرته سان لاره ته نه معلومه شارټ کټ معلومه دراته کنه خو دې زینه نه اده پاکستان نه چې ډایرک په جاس کې کینی او ټیکټو کې دلته خو پیر راغلي هله شه موټا راځه را پسی لکم بمشي نه دسی راځه بابا پتنه باندې نری ما او د غرونو اسمره ما کیسه ختمه شوه خدا سي چللی
چې دوی مونږ پالو کو اوس به مونږ دا لاره بدلو مونږ به بله لاره ځو صحیح ده داسې چل به کومه تاسو ته زه به تاسو خپل ایجنټ سره میلاوم چې هلته زه تاسو هغې سره میلاو کړم زه دې دوی په نش کې واغستلم نو هغه به بیا تاسو د یونان کشتۍ ته به تاسو اړئ ګیدړ صاحب نشا ازمري صاحب نور به درکړمې منډې و چې تر څو یونان ته نه یې رسېدلې همدغه منډې ستاسو په قسمت کې دي پوه شوې که نه زما ډپټي دلته پوره شوه راځئ نیمه ګنټه مزل دی چې هلته بل ایجنټ ته حواله کړمه شابهی باقی سب لوگ مر گئے آؤ میں آپ کو دوسرے ایجنٹ کے حوالے کرتا ہوں گالی اچھا ہو لگاؤ بن گئی خود بھی خوبا سا بن گئی داجی دیا ہو لگاؤ یہ رکھا سمر گرے خو مر شو لستا دلا سمر شو ستا دلا سمر شو سړی خو مړ شو اوس به څه چل کېږي یو زلمي درته وویل د هغې د خدای بېخ وباسي د هغه به قسمت د مرګ دلته راغلی و چې کله مونږ ژوندي وو خدای د مړو بېخ وباسي چې کله مونږ مړه شو خدای د ژوندو بېخ وباسي ته څه وایې ایجنټ صاحب زما لندن نه دی پکار ما خپل کور ته بوځه دلته خو قدم په قدم مرګ دی وارم چمر شم بیزایا مخبل کور تورا سوا سیدیم ستاشی خو مخبل کور تورا سوا ٹھیک دا چی ستا دوم رخوا خدا چی پکا ملار راغلی پاگی واپس دا ایجن سیب دا خو کم کل لے نپوی گی ماشوم دے تمخ کسا ٹھیک دا نو بے پوی کا چٹا تٹا تا نکوی او پزول بکواس نکوی رازی ما پسی رازی
الکانو دل تو دشی ان شاء الله سار بانګونو مال برکت کو او خو پکلا رو دشی د بستاسو سوګیداری کوم او دشی دشی سرجی اوس په موږ چیرته ځو؟ زه ډېر ستړی شوم، نور مخکې نه شم تللی. بس دو ګنټه انتظار وکړه، دو ګنټه پس ته یونان ته خر ته ورسو. خو ځو بس کې پیادل خو موږ نور نه شو تللی. چپ شه، ډېر خبرې مه کوه، جهاز کې به تللی به، لږ انتظار وکړئ، کشتۍ کې به ځو. دو ګنټه ټم دی تا سره ریسټ وکړه. هلکه زه راځم، کشتۍ به نه بس کوم، خپل ځای نه خځم. الو بابا، السلام علیکم. وعلیکم السلام بچیا. اوس په کشتۍ کې سفر کوو بابا، نو بیا به زموږ سفر پوره شي. تزوی الله دې په خیر ورسوم. بابا تم راته دعا کوه، او مور ته مو چې هغه هم راته دعا کوي. او مور خو دې شپه ورځ په مسلا ناسته یم، تا ته دعاګانې کوي. وګور که موبایل مطلب کچن کې دا ورځم، ولا موبایل ورکوم. بندوم عمرانه یار، مور سره می خبرونه شوې، زمون قسمت طرز کی خراب دی. نو مانا خپکیګه ما،
چته د سیګنل مسله بای او بیا مایوسی ګنا ده موږ په قسمت ډیر خيو خپل منزل ته راورسیدو او ان شاء الله دغه یو سمندر دی چې دا پارکو نو بیا په یونان کې یو او د دینه بعد به زمونږ مزي او ډالرې بای ډالرې په ډالرې دی ور پروزی مالا د ګل په شان دی کور رانه پاتې شو د جنت په شان مور او پلار رانه پاتې شو ډیر بد می کړی یار چې راغلم ډیر بد خپل وطن خپلی د خپل کور سړه روټی ته بر پلو نخ وي یخل کا تاسو ته ویم چې د یورپ او د یونان خوبونه مه وینئ همدغسې به محل وي څنګه چې نن زمونږ د ګل په شان یاران مې پکې بیایل د کور نیمه روټۍ ده تخه ده د بار پلو نه نه نومان سره رابطه کوي که نه کوم ځای ته د خیر ورسېږي اوا مراده کله ناکله ورسره رابطه کوم خو امید دی چې یو ورځ به وکړي به یونان ته ورسېږي ښه لالا الله دې په خیر خیرت ورسوي ما له څه خدمت ووایه ډېره مهرباني خوشحاله اوسې ډېره مهرباني الله دې پلار ته دې دوا سلام وایه جہاں تارکین وطن کی کشتی ڈوب جانے سے تین پاکستانی جان کی بازی ہار گئے عالمی خبر رسائی ادارے کے مطابق روشن مستقبل اور خوشحالی کے خوف سجائے یورپ جانے کی کوشش کرنے والے تارکین وطن کی کشتی کے ایک اور حادثے میں تین پاکستانی جاں بحق ہو گئے خبر وچلی دو چې په یونان کې کشته وړه ده هغه کې ډېر مسافر چې کوم دی وفات شو هغه کې ستاسو یو ځوی هم دی که تاسو خپل ځوی لاش په کار وي نو لس لکه روپۍ رالېږي تاسو خپل لاش حواله کړو
سمر مسافر پہ کمڑ دی سیدہ یار سیدہ لاری ویل چې دې می بار ته لاړ شو مهنت مزوري کې دوه غره دې مړې ولا را او کنه یار الله دې د زړه صبر وري امين زما خو رجن مرګره خمه او تل چې مزه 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 لاړو بس هغه خله ولا مسافر خلا دلنه ملګرو اوس دې اخري خدمت ته درګې چې دا ور لو کو او بیا دې زو هغه دې بوله سواز راغه زما خیال لیلا شه راړو ملګرو رډي شیخه
ملگرو رادے چی بار کٹونو کی کینو پریار تم زمان سے دیوبار کے لیے نہ گلے ہاں بریتو تم را گلے اے زمان میں اوتے رہے
ما زهرا كلي دي طارنا او كنا ما توصل لي ولي يا تو ولي جالي ما جالا يا تم بس زهرا كلي دي ما جالا خوشالي گا ابلي تو خوشالي گئی گڈی گئی یار مبتو تو دے جرا پاس ٹول بو سارا بلا لے گئی اے اتن واچو